جائے سجود تسجدے قول دے رے جماعتنو رے مساجدو رے رپارا سخاص آداب وی سخاص ذمہ داری داغی پورا کول دا مسلمانانو باندے لازم وی په دنیا کې یو څو جماعتونه ډېر مقدس جماعتونه دي درې مساجد دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غې په باره کې فرمایلی دي چې لا تشد الرحال د ثواب په نیت کې یو سړی سفر کوي نو صرف درې جماعتونه دي چې دا غې په اراده باندې دا غې په سفر باندې سړی ته اجر ملاوي مسجد اقصی دے مسجد نبوی دے او بیت اللہ الحرام مکہ مکرمہ کی دا اللہ لوے کور خانہ کعبہ دا عظیم مساجد دی دا مساجد اللہ رب العزت اول پا ملائکو جڑکڑو دوا بیت المقدس او خانہ کعبہ دا ملائکو جڑکڑو تا داڑو میز کے فاصلہ ڈے رکم و سلویخ کالا تا دیپا میز کے فرق دے نابادے کم خلق چپا حدیث و لپ ہوئی گی یا حدیث سرے نالگی ناغی معیار جوڑ کی دا تاریخ نخ چھ تاریخ خداوی چھے کعبہ آدم علیہ السلام سیدنا ابراہیم جوڑکلے دا او بیت اللہ بیت المقدس دا داود و سلیمان علیہ السلام جو کر رہے دیم جنس کو دا ہزار کالوں نے سیوا فاصل ہے تاریخ میں آیار جوڑ کو دا حدیث دا جج کو لگا پارا دا آواز ایدان نہ دا زمونگا علمیہ دارا چمونگا پدین نہ پوئی گو نا پوئے سڑے زان تا پدین پوئے ہوئی یو محدث یو حدیث بیانئی تو چی بیانئی نا آغا حدیث آغا دا آغا چانا بیانئی چی آغا کلک راویانی مثلا امام بخاری آغا دا خپل استاد نا چی حدیث اغسط رے نا با کلک سقا مضبوط رشتی نے دروغ نو وی ان کے سریخ صادق و امین بیخ تو بید آغا استازم قتل رے چی آغا دا چانا حدیث اغسط رے او بیا دا هغه استادم کتلې چې هغه د چانه حدیث غسته ده دومره په سخت شرایط باندې حدیث امام بخاری یا امام مسلم قبول کړ ته دې خلاف د تاریخ څه بنیاد نه ښه زبانی واقعاتی دا هغه ویونکو رښتینه ده کده روزن کم حالات چلے بیانی دیا وقت کے موجودوں کا موجود نو اڑو موجود ہو نو چکلے بیانی نو حافظ خراب ہو قسم ہو مقصد دائے چلے حدیث دا پارا کم سخت شرطو نہ دی نو آغشان تاریخ کی نہیں خلق وہی بس نو نو کم عقل توب دارے چلے صحیح حدیث تاریخ بانے ردقیخ تا تاریخ پا بنیاد حال ہے چا دا تاریخ دا حدیث خلاف نہ دے خدا قتل غواری زان پہ پوئی دل غواری چا انسان نہ پوئی گی دا سے ہوتے بہتے ہوئی اگر نا علمیہ دا آواز نہ دا بلکہ دے علمیہ اثر ڈیل لڑے تلے قرآن مجید منگلا یو خبر را کرده دا آغا خبر دا دا چه تاسو دا اللہ اطاعت کوه دا آغا دا رسول اطاعت کوه و دا خپلو اولو الامر اطاعت کوه اولو الامر کے صحابه کرام اول داخل لیخ دا
دا اولو الامر دی اولو الامر آگا چاہتا ہوئی چا داغی حکم چلی گی داغی وینا چلی گی نو وینا دا دو قسم خلقو چلی گی یا خلق چاہی سر سیاسی اختیاری حکومتی و سرا داغی وینا چلی گی دا اولو الامر دی او یو آغی چا داغی دینی وینا چلی گی تو دام اولو الامر دی دیو جنہ مفسرین چی تاسو گو رہے نئی بردے مانسے کئی اولو الامر منکم علماء او استاسو عمرہ یعنی یا عالمان یا سیاسی اقتدار کی چکم خلقی دا ہم اولو الامر دی حکم والا خلق دی تو دی اطاعت لازمی ہے پدې کې صحابه کرام اول داخل دي هغه اولو الامر دي صحابه کرام چې سوي صحابه کرام چې سکي هغه ټیک کوي دې ته موږ په نور الفاظو کې د صحابه کرامو اجماع وایو یو د یو صحابي ذاتی رائے ده ذاتی اجتهاد ده اي کې هغه واجب الاتباع نه ده لیکن یو د صحابه کرام اجماع دا اجماع واجب الاتباع دا اغه پسی به انسان روانیږي قران کې تاسو ګوره قران کې دوه الفاظ یو اتباع یو اطاعت اتباع اطاعت کې څه فرق ده اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم او بل دے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے کے فرمائی فتبعونی اتبعونی دعا میں اس کے فرق سرے اطاعت دیتا ہوئی چا سڑے چا حکم امنی اغیتا سر تسلیم خم کی جدا ٹک دا دیتا اطاعت ہوئی او اتباع چا پسیت لو تو ہوئی تا چا نقش قدم باندت لل اتباع پا دین کے صرف او صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتبعونی پیغمبر پسے پورے اطاعتم خاص کر دے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم لیکن اتباع خاص کر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے فتبعونی اب اگلے بنیاد سے یہ دے ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی خلقو کستاسو اللہ سره مینئی نو ما پسی را روان چھے تدے سا مطلب دے تدے مطلب دارے چکم طریقہ وانے ز اللہ راضی کوم ز اللہ تزان نزدے کوم تاسو بد اغی پسی روانے تزان بس شیئر نے جوڑا ہے اتباع اگر ویلی شی د چا په نقش قدم باندې سٹیپ بائی سٹیپ تلل قدم په قدم چا پسې تلل دې ته وی اتباع او د ذکر د پاره و طریقه سي طریقه باغې کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین بنیادی گواهان څوک دي لتكونوا شهداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا دیدا پارا چ شیت آسو بیان ان کی د دین خلق تا او دیدا پارا چ شی پیغمبر تاسو تا بیان ان کی د دین صحابه کرامو دا اللہ دین قوم تا بیان کړل دیو جنا چ کما خبر باندې صحابه کرام متفقی اگے ته اجماع وای قرآن مجید کے سورۃ النساء کے دا فرمائل دی چی او دا سے سڑے چی اغا دا اللہ خبر پری دی دا اغا دا رسول خبر پری دی ویتبع غیر سبیل المومنین المومنین نمراد صحابہ اکرام یتبع روانشی دا صحابہ اکرامو دلارن علاوہ پا بل لار باندے
نمونگ سچل گو نولی ہی ما تولا ونسلی ہی جہنم دے چکم خو آوڑی مونگ بے آوڑو بس آخر کے بے جہنم تراخ کو وساعت مسیرہ دیر ناکار دے گا زید ورتلو تر یہ نسا معلومی گی چھ صحابہ اکرام دا حق میں عیار دی او کردی نن خلق دے نی ایشو جوڑا کردی دا چھ صحابہ دا حق میں عیار دے او کردی دیکھ خود دویم خبر نشتا یو دو یو صحابی ذاتی اجتحادی ذاتی عملی اگا معیار ندے ٹھیک دا دا صحابیت دا مرتبے بسڑے خیال ساتی اگے کار تا بدعات مدعات ناروا نشوئے دے خاموش نش لیکن یو دا سے خبر دا چھ صحاب اکرام پا گے یو موٹی دی نو دا گے اطاعت لازم دے اور دا گے بنیاد باندے صحاب اکرام اگا واجب الاطاعت دے خلقو دا سی زنہ پرے خود لکھ دا با سی چگلی رنسا وقت بلکہ یو پکے لگیا دا غوی چھ سوک دا وی چھ صحاب اکرام دا میں یار حق دے نو دی دا اللہ و دا رسول مخالفت دے دا سی دور را گیا دا پا کم بنیاد وی دا تاریخ پا دور دا تاریخ نا یو دا سی سیز جو کر دے چھ کلا پہ قرآن رد کی یو کلا پہ حدیث رد کی دا پاگل توب دے قرآن و حدیث پا تاریخونو نرد کی تاریخ بانی زان کوئی اول پکاری تاریخ سشے دے یو تاریخ کے دا صحابہ اکرامو کردار کشی کردے دا دا غی بیزتی دا غی تا دا خیانت یا دا کنزلو کولو یا نور سبا دے نسبتونو دی اگر ور تکلی دی دا تاریخ غلط دے دا صحیح تاریخ نہ دے چکہ چدا دا آغا چاپ بارے کی وی چاہ گئی تا منگا دا دین لنبنی را رسون کی وائیو دا دین عینی گواہان صحابہ اکرام نو کلے چاہ دین عینی گواہان دا شانتشی دا سنگ چی دی وی وہ دے مطلب یہا ہے چاہ منگا دین ختم دے دین کسے نہ پاتی کی گئی دیو یا دغه تاریخ قابل قبول نه دی دیم تاریخ باندې قرآن رد کړی دی قرآن وی د صحابه کرامو ایمان معیار دی فین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وان تولوا فانما هم فی شقاق دی منافقانو دی مشرکینو دی یهودو دی نصاراو که عینی ستاسو د ایمان غوندې ایمان راوړو مثل نمرال التعین دے بعین ما آمنتم بے ان آمنو بمثل ما آمنتم بے کدے خلقو عین داغی ایمان اندی ایمان روڑو جی تاثر روڑو دے نو دی ہدایت بیا مندل دے دا حق میں آیار نہ صحابہ اکرام بلکہ دے ایمان میں آیار دے قرآن مجید لمنے پارکے بلکل لمنے دوے مرکو کی وئی من الناس بدے بیانی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ منافقینو تووی لیشی ایمان روڑے لکا ایمان روڑے دے نور خلقو تا نور خلق سوکو تا تابعین ندی ندر پاکستان سے خلق دے صحابہ اکرام دے دی تووی لیشی آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ ایمان روڑے لکا چھ کامل و خلق ایمان روڑے دے صحابہ اکرامو کداغی ایمان میں عیار نوے تول نوے نعوذ باللہ اللہ سے دعوت اور گئی دا تاریخ کے چکے میں خبر ہی دی جب استاذ محترم نے اللہ وقت یہ تاریخ نہ دے دا تاریخ دے تور دے تشتور تاریخ دے حق و باطل پکے نہیں جدا گئی رشتیا و دروغ پکے نہیں جدا گئی خو بس خبر ادا تاریخ لکھ لے تو تاریخ پا بنیاد بانے خلق و صحابہ اکرام و تبد ویل شروع کلل اور قرآن پہ پرے خود ولی تاریخ کدا لکھ لی تاریخ کدا لکھ لی لکھ لی وہی تاریخ تا کم حدیث چما ویلے دے دا سلویخ تو کالو دا فاصلے
دا حدیث هم تاریخ باندې رد کوي، تاریخ باندې مرد کوي، ځان په خبره پوهېږه. جمعتونه دوه دي چې کوم ملائکو جوړ کړی. اول لمنه جمعات ان اول بیت ودع للناس للذی ببکه مبارکا. اول هغه جمعات چې ملائکو جوړ کړی دی د ځمکې په مخ کعبه ده، قبل اول دغه ده. دا ټول انبیاء کرام علیهم السلام قبله ده. ابراهیم علیه السلام زمانه پورې دا قبله ده، دا انبیاء بل قبله نه. دا غلط مشهور ده چې قبل اول بیت المقدس ته وي. دا خدا سے دروغ دی چې دا څوک صحیح نشي ثابتولی. لومبنه قبله هغه بیت الله الحرام ده. هغه چې جوړ شو دا غینا سلویخ کال رستم ملائکو بیت المقدس جوړ. حدیث کې دغه مطلب ده. دا لري مطلب کوم چې تا اغسته ده چې دا خو ابراهیم علیہ السلام جوړ کړی وو، دا داود او سلیمان جوړ کړی دا، دواړو میاس کې زر کاله فرق دی، لہذا حدیث غلط ده. څه وجه غلط؟ هغه دا آبادی نه وایي، هغه هغه آبادی وایي کوم چې ملائکو کړو. دا دواړه جماعتونه اول ملائکو جوړ کړو. استاد ذهن کې به خبره راغلی اوس چې جماعت جوړول د چا کار دی؟ دا ملائکو کار دی. د جماعت خدمت کول، د جماعت صفائی سترائی کول دا ملائکو کار دی. دا گپ نه دی، داسې داسې خبره نه ده چې د سپکاوي خبره ده. الله خپل ملائک دنیا ته لیږي د بیت المقدس جوړولو لپاره او د خانې کعبې جوړولو لپاره. ملائک کم قسم خلک دي؟ ملائک لا یعصون الله ما امرهم. ملائک د الله نافرمانی نه کوي، او چې الله سوی نو پای وانه یعملون دی عمل کوي. هغه بالکل بے گناہ د هر قسمه لغزش نه پاک خلق دی. بیا هغې نه رست وګوره چې دا جماعتونه دا کوم چې دوه مونږ یاد کړل په دې باندې آفات بلیات دا بم راتلل، دشمنان بم راتلل، لارې به خرابولې، جماعتونه به خرابول، کفر به خوراو، شرک به خوراو، بیدینه به خورولې، بشمیره سیلابونه به راتلل، آبادۍ به خرابې دی. دا قرآن چې کوم ذکر کوي یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل، دا خو د ډېر رستو خبره ده، د طوفان نوح نه رستو خبره ده چې ابراهیم او اسماعیل علیه السلام دا جوړ کړو. دا دواړه پلار او زوی پیغمبران دي. که دا سپک کار وی بالفرض یا دا خوش کار وی، نو انبیاء ودا نه کولې. دا دوه انبیاء دي، پلار او زوی ابراهیم او اسماعیل علیه السلام، چې هغې بیت الله جوړ کړی دی. خو قرآن هغې لپاره دا نه وایي چې د ویخ نه جوړ کړی دی. یرفعو لفظ ویل دی، رفع دی ته وایي چې زوړ بنیاد باندې آبادۍ ته وکړي. دا کار دی د مسلمانانو، د پیغمبرانو کار دار. د بیت المقدس دویم تعمیر یا دریم تعمیر دا سلیمان علیه السلام کړی دی. ملائکو نه رستو دنیا کې دا هماغه شان ته شوه څنګه چې بیت الله، لیکن الله رب العزت هغه ته خپل کورونه ډېر خواږی، مساجد ورته ډېر خواږی. کم خلک چې د هغې اسلام سره لږه غوندې وابستګي ده، نو د هغې جماعت سره ډېره مینه، جماعت سره نفرت نه، جماعت سره مینه، جماعت سره محبت. بلکې ډېر داسې خلک وو چې ای به ویل چې موږ د جماعت نه بار یو، نو داسې وي لکه څنګه چې تا د دریاب نه اوبو نه مې را غورځولې بار وچته تړپیږي. زمونږ خلک جماعت کې تنګیږي. و تنګېدو یو وجه د الله کور سره
او دا الله ذات سره د مینې کمې ده، بنیاد یې دغه دی. الله سره مینه نشته، الله سره محبت نشته. الله سره چې محبت وې خبره به سمه وي، ځکه د انسان مزاج دا دی چې دی چا سره مینه کوي نو بیا د هغه د رضا کارونه هم کوي. چې چا سره محبت وي نو د هغه د رضا کولو کوشش کوي. که زمونږ د خلقو الله سره واقعي محبت وي نو دوی به جوماتونو کې ډېر وي. البته انسانان داسې دي، ده ته که سړی څه وښیي یو ذکر ورته وښیي چې دا وایه که نه دی کې به تا ته پلانې شی میلو شي، نو دی بیا د شپې دولس بجې هم جومات ته ځي. نو دا الله سره مینه نشته، ده خو هغه پیسې سره کار دی، هغه مادي سره کار دی. حدیث کرا دی د جمعې په دې ورځ یو داسې ټایم دی، یو داسې وقت دی چې انسان څه دعا کوي نو الله هغه قبلوي. او اکثر حدیث دې طرف ته دی چې هغه د مازدیګر نه والې تر ماښامه پورې دی، هغه ټایم دغه دی. ته دې وجې نه کوم خلق چې دین نه واقف وي نو د هغې د جمعې په ورځ د مازدیګر نه تر ماښامه پورې ټایم جماعت کې صرف کیږي، پخوانه کیږي، ځکه چې هغې یوازې دنیا نه غواړي، هغې دنیا سره خپل آخرت هم غواړي، حقیقي خپل عزت هم غواړي د الله نه، خپل احترام هم غواړي. اوس په کار دا چې په دې ترغیب باندې خلک د مازدیګر نه والې تر ماښامه پورې جماعت کې وخت تیر کړي، ذکر اذکار دی وکړي. د هر چا په سوونو حاجات یې په کار دی چې خپل حاجات خپل رب ته پیش کړي. آسان نسخه ده، لیکن هر سړی دا وایي چې اوزګار نه یو، ته د څه کار کوې؟ آیا موبایل کې ناست دی مشغول وې؟ آیا پل باندې ناست دی بس چې څوک رال او څوک لړل؟ کاپي درله درکول پکار دی بس چې د هغه اندراج کوې؟ نور خو زه نشته، نه دنیا څه کار کوي او نه د آخرت څه کار کوي. دې ته وایي خسرت دنیا والا آخرت، څه خو کول پکار دي. دا جماعتونه دواړه انبیاء علیهم السلام جوړ کړي. یو دریم جماعت دی چې ته مسجد نبوي وایي، اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړ کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته راغی، ناول جماعت مسجد قباء دی، هغه مسجد چې هغه اول جوړ شوی و هغه مسجد قباء. او مسجد قباء نه وروسته چې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم پراپر مدینې ته راورسېد، د ماشومانو یو میدان و، هغه هغې پیش کړ مسجد دپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا یتیمانان دي په پیسو بیته، جماعت لا خیراتی ځمکه ورکول ښه کار دی، خو چا سره څوک چې بالغ نه بالغ نه. مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینې په لومبنۍ روز باندې مسله ښیي چې نه نابالغ یتیم مال دا ونه لګی چې بالغ شي بیا وګورو. دلته د خیرات په نوم باندې په لومبنو درې څلور شپو کې جیسه کېږي یتیمانو سره، هغې تپوس مه کوه. مسجد د پاره رسول الله صلی الله علیه وسلم د یتیم ځمکه چې هغه مفت ورکولا نه واغست. دلته مولوی صاحب سوی خیر دی جی، ستا پکې څوک منی؟ لیک خپل ایمان جوړ کړئ. ایمان دارے چې کله یو سیز رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی کړی د دین نشي ویل، او کمکار چې هغه کړی دی هغه دین دی. هر څوک په دغې باندې تلخ په دې نه چې ته وایې خیر دی فلانې وي، خیر دی فلانې وي، خیر دی د فلان کی فلان کی فلان کی ویلو باندې نه خږي، تر کې مې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم پکې نه. دی جماعتونو کې کم ترتیب دی عبادت، ډېر لوی الله هلته کې اجرونه ورکوي.
او داغه سبب صرف داغه ری چې انبیاء علیه السلام دا جوړ کړی انبیاء علیه السلام د دې آبادې کړل د دې خیال ساتل دي ابراهیم علیه السلام واپس لړ خپل ملک دا او دلته کې داغه د پاره اسماعیل علیه السلام د جماعت د خدمت د پاره پرې جماعت خدمت کول نار چا کار نه دا چې دا زموږ ذمہ داری اوس پارو کنه چې دا یو دوه هفتے بانگ وای پنځه وخت یو تا ته پته ولګي آسان کار نه چې تا زموږ ذمہ داری درکو چې ته یو میاشت امامتی وکړه ٹائم باندې برا دے او امامتی باندې مفت ای سو ملاویږي نه ارته بیا پته ولګي ستا چې ته څومره خدمت کولی شي دا واړه کارونه دي دا ډېر غټ کارونه دي د جماعت خدمت د جماعت صفائی د جماعت رنگ روغن د دې خدمت کول هر قسم لحاظ سره چی لکه حدیث کې مثال چې ورکی د چنچڼې یا د مرغۍ د جالې برابر ورکی که یو سړی دومره غوندې خدمت هم کړي چې د مرغۍ د جالې برابرې الله د هغې نه یو لوی کور جوړی هلته داول دے کے دا اللہ رضا رخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل دا مسجد قبلی دیوال کے سگندگی اولی دلا پو دا چا سونکڑے وال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا دا اللہ کور ندی تا پاک ساتھ تے گندو نما چا امام بخاری رحم اللہ بارے کے مشہور دا واللہ علم کسے را چداغ گیرے کے سشے اولی شاگرد ناغاو لگے نا اخکت ہو غرزو گیرے نیو نا اخکت ہو غرزو نا امام بخاری راواز پل جیب کے واچو اوے فرمائل چدا جماعت کے بد لگی گا نا زما پا گیرے کے بد لگی جماعت کے مدہ بد لگی متا چودہ سو کے جماعت کی گیرے مو منگزو ہے خیال گویا آغا صفائے زائے کی جس کا بے حل تک ہو گئے لیکن صاف ستر راش جامع مامی ملتا ہو سنڈخ چی بوس در پسے نہیں انخدیخ گن بلا دا دا جماعت دا صفائے دا سترائے خلاف سے زنے دیخ جماعت کے بسڑے دا سے وہ حرکت نکی چپائے بانے گزار کمش بعد سزونو وانی منزگزار خپکی گی داغی مقدار کم شی اگر وجہ معلومول پکار یہ سو وجہ او وجہ ختمول پکار تھی آیت کریمہ چی ما ویلے دے کہ دو تفسیر دی یو تفسیر دارے چی مساجد دا اللہ تھی تا جماعت دا اللہ کور دے دا نزمانے ندہ بلے ندہ بلے ندہ بلے ان المساجد للہ دا ټول جماعتنا دا اللہ دی دے کے بعد آگا دا اللہ رضا رضا کارن کولش فلا تدعو مع اللہ احدا و تاسو جماعت کے دا اللہ سرا بل چاہتا را مدد شمو آئے گا جماعت کے دا عملی گئے چاہے خواہ دے یا اللہ لی کلے بل خواہ یا محمد لی کلے تو قرآن ہوا ہے دا سکے دا یا خواہ دے یا محمد لی کلے بل خواہ دے یا علی لی کلے اسکے آیا دا سے دا قرآن یا دا حدیث حکم دے چتا دا نمونولی کا جماعت کیوں لگا ہوا یا کور کیوں لگا ہوا دین دا زان خلق نجوڑے غائبانہ آواز صرف اللہ تا جائز دے مخلوق تا غائبانہ آواز اکار سو کی تا جائز نہ دے تا دیکھ گندگے نا وہ جماعت پاک ساتھ پکار دی سکا دیکھ شرک رازی خ تارا شرک شائبہ بغیرہ سے یو سڑے چاہ سو خلے نبوئی زی کچا پیاز کچو گے خوڑ لی دی پکار دائے چھ دے جماعت تا نرازی زکا چھ منزگزار ہوتا عذیتی یوازی منزگزار نہ بلکہ الملائکتو تتا عزا ملائکو تا مزیت رسی دا غیسیز نہ دا کم دا چھ انسانا ہوتا رسی جماعت تصاف ستر رضا ان المساجد للہ وعدل چمونگزو نسنگزو
خو خو دا چې چا جامې خراب وي نو گاونډي نه به جامې ووخته کوټ به ده ووخته سپلای به ده ووخته صاف ستره وت خالق دا کور کم سے کم دا خالق کور ہو گنا کتا جماعت چتے گنے مسجد دا اللہ دے ان المساجد للہ دا اللہ کور دے دا اللہ دا کور پشان رویہ دے سر اخ پلول بگار دے دا انسان نہ دے دے وجنہ چالے جائز نہیں چیو سڑے دا جماعت نو شروع چیتا بدلتا نہ رازے جائز نہیں گناہ دے او چې کم سړی دا چل گئی چې دی به ناراضي و دا مونږ دا چل کړی مونږ دا چل کړی او دا هغه مسله بیا د دین کتابونو کې دا چې دغه جماعت کې اړو مونږ نه کېږي یو سړی چې کوي دا چلونه چې فلانی به راضي او فلانی به ناراضي نو دا جماعت نه وي بیا دا هغه ذاتي شی شه بس جماعتونه د الله وي مساجد د الله دویمه خبره دی کې دا چې مساجد نه مراد جای سجود دی مونږ چې مونږ کوو نو وہ اندامونه دی پای باندې مونږ سجده کوو یہ ته مساجد وایو زمونږ خپې ولاړې په ځمکه باندې چې کله سجدې لړ شو نو خپې مونږ نه غو ځمکه باندې ولاړې په دا غي طریقه دارا چې دا په ځمکه لګېدلې ډېر خلک زو وینوا چې دا غي دواړه خپې د سجدې په حالت کې برې دغه یو فرض پرې خود د مونځ نه کېږي دا خپې دی کې ډېر احتیاط پکار دی احتیاط دا دی چې که ناری نه دی او که زنانه ده چې کله سجدې لړ شي نو دواړه خپې تلی یو ځای پکار دی جخ پکار دی او د دې مخ قبلې ته پکار دی رخې قبلې ته پکار دی هسې ماتول نه د ګوتو سرونه ولګېدلي او خپې به یو ځای لیکن فقها دا لیکي چې اوچتې به نه یو بل ته چې نږدې کوي نو په ځمکه به یې تولي یو بل ته به یې نږدې کوي دی کې ډېره بې احتیاطي کوي زموږ خلک بلکې اړه پوهېږي بنا څه کوم خپې به یې ماتې کړي داسې او سجده کوي هغه نیغې ودرول پکار دي څوک باندې کېښودل پکار دي دویم زمونږ زنګنان دو دا شو سلور دو زمونگ لاسو نشو دا اڈو کی ریبا دیکھ شپگ اندامو ندا شو شپگ اڈو کی وم دا تندی اڈو کی دا دی اڈو کی سرا سپیما شامل لپوزخ دیکھا چه داغے دا داغے اڈو کی یو شاخ دیکھ دا تندی دا اڈو کی شاخ چکم دا پوزر دی تا مساجد ویخ ان المساجد لله دا سجدو زین الله درکړي په دی وجہ دا اول چا د نخ کته پیر سے ته پزما کنه کې ده دا پیران دي کافران دي قبر ته پزما کنه کې ده دا و تعالی الله درکړي ده ان المساجد لله ستا مساجد ستا د سجدی زین تعالی الله درکړي چا چې درکړي ده هغه ته پزما کوله دا بل چا د پزمکه نه لګي دا د شرک کرے لګي دی ملک جماعتونو کې پیر صاحب ناستی او خلک راضی او سجدی ورته کوي او جی دا اسلام نه دا کفر دی اسلام د انسان سر د انسان مخه د نټټی اقبال یو فارسی کې یو شعر دی دا شعر مطلب دا دی چه انسان چه کم ده آدم از بے بسری سجده آدم کرد انسان دیر بے بصیرت شعر ہے کم عقل شعر ہے دے انسان تا سجده لگی جوہر داشت جوہر پکیشتر ہے دے انسانیت لیکن نظر قباد جم کرد خود کے قباد و جم شعر نظر کرے دے بس اگیلے ور گئی بیا غړې سخت الفاظو کې ویل دي چې آدم از بے بصری سجده آدم کر ناخر کې سوې کسه سگ را ندیدم کې پېشه سگ سم سر خم کرد
ما چرته سپه نه لیدې چې هغه سپی ته سجده کړي. لیکن انسان مشروف اشرف المخلوقات ہو کے بل چاہتا سجدے لگے دنوں کا اس پہ غور دے کم سے کم پدی پوئی گی چھ سر و تندے خپل رب تبک دو ان المساجد للہ جماعتنا یاد سجدو اندامنا للہ دار اللہ دا پارا دے فقہ کی وہ مسئلے نہیں کلے دا اگدارا چکلے انسان ملشی دیولام بولی شی دا مساجد و باندے دے خوشبو لگولی شی مساجد سے دو ایسا مساجد دا سجدو زوینا دسا خوشبو راوڑی خلقو اگر آگا پتندی و پتلو باندے و پدے زوینا پخپو مگی دا فقہی مسئلہ دا ذکر چی دا زوینا دا سی دی چرا دے عزت و احترام پکار دا بار کیف جماعت آخری خبر ادا کو چې سړی جماعت تراشی حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی یا ادور اکا دمونز ہوگی یا دی قرآن رو لی یا دی ذکر اسکار ہوگی چی دیکھ یوم نکی نو یا اسکت خاموش دیکی نی تترے نگئی علماء اللہ پکاری چا غی دی درخت توجہ کی سو کئی خبری وارتا ہی مکہ و خبر ذکر اسکار ہوگا او عوام علم دا پکاری چا غراشی چا دا رسول اللہ علیہ وسلم پا دے حدیث عملو کی چا بھائی حکم دا رسول اللہ علیہ وسلم دا دے چا کلے جماعت تلرشے نو دا تعام گپ شب زینہ دے چا دے احترام چا کم دے اگر لازم دے اقول قولی حاضر استغفر اللہ علیکم علیہ وسلم